مړه خشم خو نشه وکم خراب شم مړه خشم خو نشه وکم خراب شم زه چې خپل تماشا وکم خراب شم منیر ته زمانه تپوس مکو چې څنګه زه چې تا ته کله خوکم خراب شم چا د خپل نه کاني راوړل نو د مني شرط یې کې خو ویلې ټیک شو زبستا شم خو ته دا کاني رانجه کو ته دی بیا الله وړکی چې زه داسې درته ویم تا دی بیا الله وړکی چې زه داسې درته ویم دا د لوب سنشنې دې دا پانځه دې دا نیم زکا دی بیا سترګې ډولې کته دی بیا باندې 13 کا زو ورزم چې زه می راوړم چې سکه جو هغه او اوس می تلارو ته ګوري لمدو په انتظار منیر اوس می تلارو ته ګوري لمدو په انتظار دا خو ساده خلې خیرې وي تا به وی الله دې ورکا ټولی زړې نخې واپس کړې دا یو ال مراوړه د خار اوس په ځوان خبر او نشوا شلا کې واغستي درونو کار یې وشو شلا کې واغستي درونو کار یې وشو خو کونډه وا د کونډې د تاوان خبر او نشوا